د چا چانک او د چا پکې پیالې نه خوا د چا گازر او د چا پکې مولې نه خوا د یو بوجه او د بل پکې شکرې نه خوا چاره د وې د یو سړی پکې ډیبرې نه خوا او د چا چنچڼ او د چا پکې پنجره نه خوا د مولا ډولو د اجړا په مسله نه خوا خزر دې چې دا کم نظمیات په هغه مو هغه دغه نظم وو چې ساجي بشن الیکشنو پته نه لګي دا وړې غړې دا ټول وطنو پته نه لګي دا ورله غرمنه مسوتنو پته نه لګي دا ولاړ کوسې ته به یو تنو پته نه لګي دا سحر به یو شان ماخام بل شان د بوې پوسټر یو زین نه وو په یو بل بلګي دې پوسټر د چا چانک او د چا پکې پیالې نه خوا د چا گازر او د چا پکې مولې نه خوا د یو بوجه او د بل پکې شکرې نه خوا چاره د وې د یو سړی پکې ډیبرې نه خوا د چا چنچڼ او د چا پکې پنجره نه خوا د مولا ډولو د اجړا په مسله نه خوا څوک د زلو څوک د تحصیل ناظمان ولاړو څوک د جرنل نه څوک د یوت څوک د کیسان ولاړو دوه لکان په نشبک په ګډاګان ولاړو سلو وډونو د 200 کسان ولاړو هلته یو کلی کې د یو کور نه سلور ولاړو دوی زامن ور سره پلار او مور ولاړو هر چا د خپل لیډر ناره د زنده‌باد وخلې د مخالف سړي چې د برباد وخلې چا د پټۍ چې غیستې چا د آزاد وخلې په جلوسونو کې چې د فساد وخلې کلی په کلی چم پچمه تنازع جوړ کړو پر یو کور ار کوسکه پتنه جوړ کړه دا الیکشن نه دي چې څوک پکې دوکاونه کوي چې ضمیر خرڅ نشي ولار پکې پیسې ونه کوي چې د یو بل گریوانونه نسی لانجه ونه کوي دا الیکشن خو به د سر بیا مزه ونه کوي مزه خدا کوي چې سر پکې په بل مات کې او کده بل نه ویني چې خامخا په خپل مات کې خدي په وټ باندې جنگونه هیڅ خبره نه ده دا په یو بل پسې غواخونه هیڅ خبره نه ده د سوق سپېړې گزارونه هیڅ خبره نه ده یا خو سرمات او یا غواخونه هیڅ خبره نه ده چې په قلار الیکشن په پښتونخوا کېږي نو د وټ نه وروسته تبصرې به بیا پچا کېږي پښتانه خخکاری بد نخکاری جګړو باندې چې الیکشن لړاوي خو په جپړو باندې ورزي په یو بل راټینګيږي نه په پړو باندې یو بل سمشین کې په کوتا کو لوړو باندې خلکو به وی جګړې نه دي دا د سپو کار دی خو اوس ماهران وایي چې نه د پښتنو کار دی او خيري باندې چې الیکشن نو خو چټي غولول د خلک په امیدوارو باندې سه تنگول د خلک په برش قبلا میخ پېشکش لګ نه پویدل د خلک دام لا سنخي وي خاصه شرمول د خلک نور قانون ته انګار ترقی ویلو الیکشن نو خو چټي غولول د خلک په امیدوارو باندې سه تنگول د خلک په برش قبلا میخ پېشکش لګ نه پویدل د خلک دام لا سنخي وي خاصه شرمول د خلک نور قانون ته انګار ترقی ملو شو خو ماشاءالله مونږه پښتنو ته بدنیتی ملو شو د چا وس نه رسی بهر کور کې غوسو باسي او سو کور یریږي بهر خلکو نه چمړو باسي منم چې څه غریبانان بلک بهر یریږي خو کور چې یریږي نو غټان خلک اکثر یریږي که بعضې ښځې خاوندانو نه په اور کې سوځي بعضې سړي د خپلو ښځو نه په کور کې سوځي بهر خو پرېږده چې د کور کار مکمل پې کوي اخلی پخلی جارو وخل لوښي انزل پې کوي ورته په کور کې خپله ښځه امریکا جوړوي او نیخ دې نه ګرځي چې په سټې لوی دانه جوړوي د یو ملګري ښځه مړه شوه فاتحې له لاړم ما وی خدای دې صبر درکړي لاسنیوې له لاړم هغه وی چپ که په ارام نیله سا واغسته او دا څومره ورځ ده چې الله رانه بلا واغسته هغه وی چپ که په ارام نیله سا واغسته دا څومره ورځ ده چې الله رانه بلا واغسته خلکو ته وایم دا په دې پسې جمعې کوم نورې په ځان باندې زه پټې صدقې کوم اوس هم په خوب کې رئیسونه شي رپېږم ټول سمه شیبره ته به وامې خلیړه چېږم ټول هغه ظالمه خو دبو کې مې ساتي هغسې او کله نا کله مې د شپې خوب کې سکونډي هغسې لکه خپسه راته سمه په مرۍ غلي شي او خوب کوم لکه اواز چې د دوبړۍ غلي شي چې را بیدار شم نو هغه سر خوړلي نه وي نیټورک مې بیزي وي بیخي را من سګنلي نه وي نو خلاص نه یم مړه شپه راله راځي په خوب کې په غځېدلو خو مې خوب ته نه پرېږدي په خوب کې منم چې مړه د خو ستم باندې مړه نه دله چیړي مې هغسې په ما یې خوا سړه نه دله او مولا ویل ته هم یو ځای بیا به څنګه چلي چې نه زمرم او نه دام ردا به څنګه چلي نو انګاره څوک تنګ دي د ښځو د خرچو د لاسو څه ښځې جاړي په سرو سترګو د سړو د لاسو ستا په اوږو باندې وزګاره وي یوه پرېښته ستا په اوږو باندې وزګاره وي یوه پرېښته او یوه لګیا وي تمامي ورځې په دې ولیکي او غیبت کوي وی په غیبت کې د خدای نه راولي او نو ولې ستا څه خیال دی چې دا هم درله نیکي ولیکي